بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د علم الصرف اولین 69 نمبر درس دی، یو کم شپېته او یو کم اویا نمبر درس دی او د امر بحث شروع دی. نن به پکې فایده نمبر 1 وایو. اوله نمبر فایده چې په دې فایده کې موږ راکړي وي د امر په صيغو کې نون جمع مؤنث نه ختمېږي. نو یو خبره خو پکې دا شوه، او دویمه خبره یعنی د امر په صيغو کې نون جمع مؤنث نه ختمېږي، په خپل حال باقی وي، باقی پاتې کېږي. ٹھیک شو، باقی وي او باقی پاتې وي او نون اعرابي ختمېږي. نو ګورئ یضربنا او تضربنا دغه شان دی، دا د معروف دی او د مجهول دی یضربنا تضربنا، یا ینصرنا تنصرنا، یخلقنا تخلقنا، دغه شان یظلمنا تظلمنا. چې څومره د ینصرنا تنصرنا، یضربنا تضربنا، یدخلنا تدخلنا، دغه شان کومې دوه صیغې چې دي که نه، یضربنا دا د جمع مؤنث صیغه ده، او تضربنا یعنی یضربنا جمع مؤنث غایب او تضربنا جمع مؤنث حاضر. نو دام د جمع مؤنث او دام د جمع مؤنث ده، خو دا یا والا چې ده دا د غایبو ده او دا تا والا د حاضرو ده، او دواړه د مؤنث د جمع مؤنث دي. نو دی نه چې کله مونږ د امر صیغه جوړو که نه، د امر صیغه نو چې کوم د غایبو دا ده که نه، به دې سره صرف لام امر ولګو، لام امر بس، نور په دې کې هېڅ تبدیلي نه راځي. نو ګورئ چې کله او لام امر همیشه مکسور وي، زیر وي پې، دې باره کې موږ بحث کړی دی. نو لیضربنا، یضربنا معنی ده هغه ټولې ښځې وښل کوي یا به وکړي، لیضربنا معنی ده پکار دی چې هغه ټولې ښځې وښل وکړي. دا اوس د امر صیغه ده، د امر غایب صیغه ده، جمع مؤنث امر غایب جمع مؤنث صیغه ده. نو ګورئ دې کې هېڅ تبدیلي رانه وسته د لام امر، او داسې د لام امر چې دی د کومو صیغو په آخره کې چې پیش وي نو هغې له زبر ورکوي، او د کومو صیغو په آخره کې چې نون اعرابي وي هغې نه نون اعرابي غورځوي. دا د دې لام امر کار دی. ټیک شوه. خو دلته کې په دې جمع مؤنث صیغو کې دی هېڅ سم عمل نشي کولی، نه پکې حروف جازمه عمل کولی شي، جزم والا ان لن کی اذن او حتی، دغه هغه جزم والا حروف دي، حروف جازمه ورته وي، او حروف یعنی حروف جازمه یو حروف ناصبه دي ان لن کی اذن، او یو حروف جازمه دي جزم والا چې د اخري حرف ساکن کوي، نو هغې ته وایي لم، لما، لام امر، لام نهي، ان شرطیه. نو دلته کې دا لام امر چې دی، لام امر دا عموما په حروف جازمو کې دی، جزم ورکوي، خو چې کوم د کمې صیغې په آخري حرف باندې چې پیش وي نو هغه له جزم ورکوي، او چې د کمې صیغې په آخره کې نون اعرابي وي هغې نه نون اعرابي ختموي. خو د جمع دا دوه صیغې چې دي د دې دا نون اعرابي نه دی، دې ته نون جمع مؤنث وایي یا نون ضمیر ورته وایي. نو دې نون ته نون جمع مؤنث وایي. نو دا د دې لام امر د وجې نه په دې کې هېڅ تبدیلي نه راځي. نو د غایب صیغې سره به صرف دومره تبدیلي راولو چې د لام امر به ورسره په شروع کې ولګو. لیضرب، یضربنا او یضربنا، نو اوس به شي لیضربنا، صرف لام امر به ورسره ولګي، او نور د ده دا نون نشي ختمېدی، دا به په خپل حال باقي پاتې وي. نو دې دواړو نونونو دا دې ته نون جمع مؤنث وایي، دې ته دا وګوره دا نون جمع مؤنث دې نون ته وایي لیضربنا. نو لیضربنا معنی ده پکار دی چې ټولې ښځې وښل وکړي. اوس د حاضر دا صیغه ده، حاضر ده، نو دې سره به مونږ څه کوو چې کوم د حاضر شپږ صیغې دي انشاءالله د هغې نه به مونږ نن د امر صیغې جوړو. نو هغې نه به مونږ صرف علامت مضارع تا ختمه کړو، بس دا علامت مضارع تا کې ختمه شوه، او د حاضر صیغو سره لام امر نه لګي، نو دې سره به مونږ حمزه لګو، حمزه دا حمزه مو ورسره ولګو، ځکه دا اوله کلمه چې ده دا اول دا تفا کلمه وي، د دوات تفا کلمه وي، دا فا کلمه ساکن نه ویلی کېږي. نو چې کله یو حرف ساکن وي او نه ویلی کېږي نو هغې سره به حمزه ولګي، حمزه. نو اوس به دې حمزه له کم حرکت ورکړي، زبر به ورکړي، که زیر به ورکړي، که پیش به ورکړي، نو بیا به دا اول چې کوم حرف ساکن دی د ده نه پس چې کوم دویم حرف دی د عین کلمه وي، عین کلمې ته به وګورئ چې په عین کلمه زیر وي یا پې زبر وي نو د حمزه له به زیر ورکړي، که زیر وي نو هم به هم زیر ورکړي د حمزه له، که عین کلمه باندې زیر وي نو حمزه له به زیر ورکړي، او که په عین کلمه زبر وي بیا به هم حمزه له زیر ورکړي. نو د امر په صیغو کې حمزه زبر سره نشي راتلی، یا به زیر سره راځي یا به پیش سره راځي. نو دلته کې اضربنا، اضربنا تاسو ټولې ښځې وښل وکئ، او لیضربنا پکار دی چې هغه ټولې ښځې وښل وکړي، اضربنا تاسو ټولې ښځې وښل وکئ.
ٹھیک شو نو دا خو د معروف په صيغو کې دغه شو نو ګورئ کله چې مونږه د امر صيغه جوړو د امر حاضر صيغه نو د هغې په شروع کې به مونږه علامت مضارع لرې کوو چې کومه تا وي یا یا وي علامت مضارع خو تا وي د حاضر په صيغو کې نو هغې نه به تا لرې کوو او اخري حرف به که پیش وي پې نو هغه به ساکن کې او که نون اعرابي وي به ختمیږي خو د جمع مؤنث صيغې دا نون نه ختمیږي اوس په دې نورو صيغو کې ختمیږي دې کې نه ختمیږي نو اضرب نه معنا ده تاسو ټولې ښځې وخل وکړئ اوس وګورئ د مجهول دی کې د مجهول دی کې به هم هېڅ تبدیلي نه راځي د غایب دی کې بس صرف به دې سره لام امر ولګي لیضربنه پکار دی چې ټولې ښځې ووښلی شي او دا تضربنه چې دی تاسو ټولې ښځې وښلی کېږئ یا به ووښلی شئ نو دې سره به مونږ صرف لام امر ولګو لتضربنه نو دا اوله صيغه دا د غایب ده دا دویمه د حاضر ده ٹھیک شو خو په مجهول کې به صرف به ورسره لام امر لګي او په معروف کې به ورسره لام په د کوم د معروف صيغې دي کنه په دې کې به د جمع مؤنث حاضر سره دغه نه لګي لام امر به ورسره نه لګي دې سره به صرف حمزه ولګي ٹھیک شو او علامت مضارع به ختم شي نو دا نون د دې دا نونونه په خپل ځای باندې باقي شو ها باقي وګوره دا په خپل حال باندې باقي پاتې شو دا مونږه اونه چیړل دا په خپل حال باندې باقي پاتې شو ٹھیک شو نو دې سره به صرف لام امر ولګي او د حاضر هغې سره به صرف حمزه ولګي بس نور دې کې څه کار نشته نو د امر په صيغو کې نون جمع مؤنث نه ختمیږي په خپل حال باقي پاتې وي او نون اعرابي ختمیږي نو نون اعرابي ګوره څوارلس صيغې دي په هغې کې دا اووه صيغو کې نون اعرابي دي دا څلور خو د تثنیې دي یو د تثنیه مذکر غایب او یو تثنیه مؤنث غایب دا دوه د غایب دي دا د غایب دي یو د مذکر غایب ده مذکر او دا بل چې دا د مؤنث غایب ده ٹھیک شو او دا تضریبانی دا د تثنیه مذکر حاضر ده او دا بل تضریبانی دا د تثنیه مؤنث حاضر ده نو دا دواړه عموم چې دا د حاضر صيغې دي او دا د مذکر ده او دا د اخري چې دا د مؤنث ده نو څلور د تثنیه صيغې دي یو یضربانی تضربانی دوه دا شوي او بل تضربانی دوه دا شوي نو دوه د غایب دي یو د مذکر غایب یو د مؤنث غایب او دوه د حاضر دي یو د مذکر حاضر یو د مؤنث حاضر نو دا د حاضر صيغو کې چې د اخره کې کوم نون دی دا نون اعرابي وي دا نون اعرابي وي او دا دوه د جمع مذکر صيغې چې دي کنه یضربون او تضربون یو یضربون ده یو تضربون ده دا اونه چې پکې راځي نو د اخره کې دا نون اعرابي دي او یو د واحد مؤنث حاضر صيغه د تضربینا اخره کې اینا پکې راځي اني اونا اینا دا چې په کوم صيغو کې د مضارع په صيغو کې راځي نو هغه به نون اعرابي وي ٹھیک شو اني اونا اینا خدي نو د دې سره به مونږ څه کوو دې سره چې کله مونږ د دې نه مونږ دې کې دا دوه د غایب دي نو دې غایب سره چې کله مونږ د دې نه امر جوړو کنه نو دې سره به مونږ لام امر ولګو او دې نه به دا نون اعرابي ختميږي وګوره دا نون اعرابي دا اخري نون دی دې د نون اعرابي دا دې نه دا نون اعرابي ختم شو نو یضربان معنا دا غدوانه سړي وخل کوي یا وخلو کی لیضربا معنا را پکار دی چې غدوانه سړي وخلو کی د لام امر معنا را پکار دی چې هغه دوانه سړي وخل وکي بیا تضربان معنا را غدوانه خزي وخل کوي یا به وکي دې سره به مونږ لام امر ولګو نو دا لام امر بدلې نه د نون اعرابي ختم کی دا به تبدیلی راولي ٹھیک شو نو لتضربا معنا را پکار دی چې تاسو دوانه خزي وخل وکي نو د غایب صيغو سره به صرف لام امر ولګي او د حاضر دا دوه صيغې چې دي دې له به مونږ اول علامت مضارع لري کو ٹھیک شو علامت مضارع تعالی دا مې ته لري او نور اعرابي به ختم کی دا نور اعرابي ته ختم شو اوس په دې سره حمزه ولګي حمزه او د حمزه ته به تو ګورې دې له اوس کم حرف ورکې کم حرکت ورکې نو اول دا دوات چې دي دوات ساکن نو دا د تفا کلمه وي او دا را چې د دې باندې دا زیر دی نو دې ته عین کلمه وي نو عین کلمه باندې زیر دی نو حمزه له زیر ورکې نو اضربا معنا تاسو دوانه سړی وخلو کوي او تضربان یې د سره مندقه چلو کا دا علامت مضارع ته ختمه کا او دا نون اعرابي ته ختم کا ٹھیک شو او حمزه سره ولګوا او دې لم زیر ورکا ځکه چې عین کلمه باندې زیر دی که عین کلمه زیری او که زبری خو حمزه له موږ زیر ورکو ها که زیر وی بم زبر که
عین کلمه باندې زیر وي بیا به حمزه له موږ زیر ورکو او که په عین کلمه زبر وي بیا به موږ حمزه له زیر ورکو نو د دې اول اضربا معنی له تاسو دوانه سړي وخلو کوي او د دې دویم اضربا معنی له تاسو دوانه خزي وخلو کوي ٹھیک شو نو چې کوم د غایب صيغه دی هغه سره به صرف لام امر لګي علامت مضارع به نه ختمه لام امر به ور سره لګي د غایب صيغه سره او نون اعرابي به ختمه او چې کوم د حاضر صيغه دی هغه نه به علامت مضارع ختمه او نون اعرابي به ختمه حمزه به ور سره لګي ان شاء الله هغه بیا په پورا کم گردان مونږ کو کنه نو ان شاء الله پاګه کې بیا په خط طریقې سره پوه شي او د دوه د جمع مؤنث صيغه دي دوه جمع مذکر صيغه دي دوه جمع مذکر صيغه دي نو د دوه د جمع مذکر صيغو کې به موږ داسې کار کوو چې اوس د اوله چې یضربون دا د جمع مذکر غایب صيغه ده غایب نو د غایب صيغو سره به صرف لام امر ولګو علامت مضارع به نه ختمه لام امر به ولګي او اخر نه به نون اعرابي ختم کې بس صرف دلته به الف پرې دي نو لیضربون معنا هغه ټول سړي وخل کوي یا به وکي لیضربو معنا پکار دی چې هغه ټول سړي وخلو کی نو د لام امر معنا پکار دی چې ٹھیک شو نو د غایب صيغو سره به صرف لام امر لګي نون اعرابي به ختمه لام امر به غایب صيغو سره لګي نون اعرابي به ختمه بس غایب صيغو سره به دقه کې د حاضر چې کوم صيغه دي نو هغه نه به اول مونږه علامت مضارع د تا ختمه کو علامت مضارع تا ته ختمه کړه اخیری د نون به ختم کو صرف یو الف بدل تپری دي ٹھیک شو اوس بدل تک دا اول ضاد چې دې د فا کلمه وای دا فا کلمه ساکن د نه ویل کیږي د سره موږ حمزه ولګو د دې فا کلمې د ادا کېدو د پر موږ د سره حمزه لګو ٹھیک شو نو د ضاد ادا کېدو سره د پر د دې ضاد د ادا کېدو د پر موږ د ته موږ وایي چې ضاد موږ سره ادا کړی شي ځکه ساکن حرف نه ادا کیږي چې په شروع کې راشي نو موږ داغه د ادایګي د پر د حمزه لګو نو دې حمزه باندې به اوس کم حرکت لګاو نو دا ضاد چې د فا کلمه ده او دا را عین کلمه ده نو عین کلمې ته به مونږ ګورو همیشه به د امر په صيغو کې مونږ عین کلمې ته ګورو که په عین کلمه باندې زبر وي نو بیا به په حمزه باندې مونږ زیر لګاو او که په عین کلمه باندې زیر وي نو بیا به نو دلته په عین کلمې باندې زیر دی نو دلته به مونږ حمزه زیر والا ولګاو نو اضربو معنا تاسو ټول سړي وخلو کوي لیضربو معنا په کار دی چې هغه ټول سړي وخلو کوي او اضربو معنا تاسو ټول سړي وخلو کوي دغه به مخامخ کسانو ته حکم کې چې تاسو دا کار وکړئ ٹھیک شو او اوس د واحد مؤنث حاضر صيغه ده نو د واحد مؤنث حاضر صيغه نه به مونږ علامت مضارع لري کو ځکه دا د حاضر صيغه ده علامت مضارع تام ته لري کړه او د نون اعرابي ته ختم کو دا نون اعرابي ته ختم کو چې کله نون اعرابي ختم شي اخره کې یا پاتې شي نو هغه یا به مونږ داسې ګولو لګو داسې ٹھیک شو لیز ها اوس په دې سره مونږه حمزه ولګو حمزه او دې را ته ګور دا عین کلمه ده دا ضاد دا اول حرف چې دا فا کلمه ده او دا را چې دا عین کلمه ده نو عین کلمه باندې زیر د دې باندې مونږه زیر ولګو نو اضربي معنا تاسو ته اخذ ته حکم کوي وای ته وخلو کا اضرب سړی ته وای یو سړی ته وای اضرب ته وخلو کا او یوې خزې ته وای اضربي ته وخلو کا نو دا مونږ سره د امر صيغه وي دا شپږ چې کوم دا و مونږ سره د نون اعرابي صيغه وي نو دغه د نون اعرابي صيغونه کې به مونږ صرف لام امر لګاو د غایب صيغو سره او نون اعرابي به ختمو او چې کوم د حاضر صيغه دی هغه د علامت مضارع ختمو نون اعرابي به ختمو او بیا ور سره مونږ دغه لګاو دا حمزه لګاو نو دا لیضربو دا د جمع مذکر غایب صيغه چې دا د جمع مذکر غایب نو د غایب صيغه د دې سره موږ سره لام امر لګاو او چې کوم د جمع مذکر حاضر صيغه ده هغه د علامت مضارع ختمه نون اعرابي هم ختمه او حمزه ور سره شروع کی لګي او دا د واحد مؤنث حاضر صيغه سره هم د حاضر صيغه سره موږ لام امر نه لګاو د حاضر شپږ صيغې دي درې د مذکر دي او درې د مؤنث دي نو د درې وانه مذکر صيغو سره هم لام امر نه لګي او د درې مؤنث صيغو سره هم د حاضر او د سره لام امر نه لګي لام امر به صرف شپږ د غایب صيغو سره لګي چې درې د مذکر غایب دي درې د مؤنث غایب دي او دوه د متکلم صيغو سره هم لام امر لګي نو د متکلم صيغې دوه او شپږ د غایب صيغو سره دې سره لام امر لګي یعنی اته صيغو سره لام امر لګي شپږ صيغو سره نه لګي شپږ صيغو کې درې د مذکر حاضر دي درې د مؤنث حاضر دي هغه سره لام امر نه لګي هغه نه موږ علامت مضارع ختمو نون اعرابي کا اخره کې وینو نون اعرابي به ختمو کنه اخري حرف ساکن پیش وی نو هغه باندې موږ صرف جزم به لګاو او بیا به موږ دغه سره حمزه لګاو حمزه دغه ته حمزه وصل وای نو ان شاء الله دغه سبق را روان دي نو دا زموږ سره فائدہ نمبر 1 وا
او ان شاء الله بل درس کې به موږ فائدہ نمبر 2 3 4 داسې په ترتیب باندې دا فائدې ختم شي بیا به موږ د غایب ګردانونه هم جوړ کو د حاضر به هم جوړ کو د معروف به هم جوړ کو د مجهول به هم جوړ کو بیا به ورسره د نون ثقيله او نون خفيفه هغه به ورسره ولګو راتلونکي درس پر اجازه غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقيقه الكلام